مجله شي ستالاس خليلي احمقا زبتا مړکه مو جیل ته ولاړ شم ها ډیر کمال زبتا ما شان وچنم شان بده وچنم سده چې تاسو ما خزه وچنیو دوم رډي به تولې ګوره اسی ما وی چې چاو دل رشوت کې نه در کړې خزه خو رشوت ته خوشاليږي خو استاد اطلاع د پرارز دی چې په حق حلال مې جوړ کړی فتنه او فساد د انسان په زمیر برخې دي دا دنیا روانه په خوب او په بدو ده نه په تشو خو کېږي او نه په تشو بدو ګوره دا خاتونه متونه پیدا خپل سبق له توجه ورکا چې الله دې کامیاب کی بابا زه خپل کور کې د خپل مور سره ډیر زیات خوشاله زمونږ په دې کور کې هیڅ کمی نشته او که څه کمی دی زما د مور مینی پوره کړې ده دا سړی ډیر نوار دی چې شل خزی بو ساتي دا یې ونه شي ساتلې نو غدې شګړې د خپل ور باندې ماتوم لاړشا او ضرور ندی سره والا ستاو سره یې سپ کور کې کیږي نن د خاوند ته ضرورت دی نو څنګه د خله ګنڈلې ده په دې کور کې ما کوم خوشحالي موندل چې لا پاتې رور خپکم ته پنګ وروړه نو خوشحالي بم راشي دا کار بکې پیسې براوړې ګنی په دې کور کې دځې نشتا ورو هلا ها زمزه په دې ټول جنگل زمری پشان بچي کول غواړم د زمری پشان نستا لاس چانی ولې یار مې شمو خپل کړی السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر ادریس کاکا څنګه خیر دې ادریس کاکا یاره کاکا دره تو آیا چې ته په دې دومره لوی جنگل کې یاره کې نه بچی دې جنگل په حفاظت کې ما ټول عمر تیر کړی دی او بیا دا ځنګل خو زما محافظ دی ځکه چې په دې ځنګل کې ما خپل ځواني کړلې ده یا کاکا خپل ځواني دې بګه خاورې کا خو یې سم په لاس در نه راله ګوره زر ته اوس هم ویم زموږ ملګری شه نو رنگ به دې کو رنگ بچی سرکار مال تنخواه را کوي او د الله شکر دی ډیره ښه گزاره مې کیږي یا کاکا ګوره که ته اوس هم زموږ ملګری شوې کنه چا ته څه بدلې ته بچی هغه ذات خو ویني کنه زه د خدای له ډېر هېرېږم نن دې قسمت ډېر خو چې بچ شو رانه غنی نو نن به زه خپل مشن کې کامیاب شو دې مسلې
मुमकिन है खुदा, असल के इंसान पड़ुंबी जलवाने लगी है रही की प्यार उस तो को अदत छे स्टास से बकार जमा यो दस फिल्म पकार दे चुपागे की द कतल मंजूरों ना डेर पखकोली तरीका फिल्म बन छे दस फिल्म दस वहारी वो फिल्म दे इंग्लिश ते चाहे की कतल ना की आओ हम दगन पकार लव शी बाकला तीरो सुबह फ्तोरा से माँ पगाड़ी चपोर वाले खुद कुछ नहीं कर रहा कुछ तो समान से तो ख्याल नहीं मानो चुका मैं कुछ ये वाप माँ दागी सजा खा लेता खुद तो तीर अलविया गलती के अब तो तेरी सजा बाप तो अब खामो खामी लगेगी तो भाई नो सब अरे खा रहे लाश गोरा ते ची चरतम लाड़ से करा न जमाने नशे बच के दे द मर्ग ने नशे बच के दे मैं तो उस हर मोड़ हर लार कातिल अखकारी हर से शक हूँ हाँ शक खो यारा दा गना शक खो यारा दा सब सब उस नोर में हरेगा समय यारा खत्म शुरू मास न निकली सब खप आजादे घर से चेतन सकूले शिप रोका شمشاد چه ده مرگ نم زیاد خطرناک ده ده مرگ نم زیاد خطرناک दस खपा खपा वाले
ختم شو تو باج خلق دا خیال دی چی کنی من هر سپا پیسو کو کرشتیارا بندی وی نوم دا سیدا گورا من چی پکوان تنیا کی اسو دل دا قدم پا قدم بڑی و رشوتو لگی خدا اللہ احسان دی چی ما ٹول مر دا کالا لگا لگلو دا حلال روزے پا وجہ کنن من دیر پت منان و سکون بانی مستیار دا خبر خمی و سلز یادی دنی نو دا خلق دل مستوران در روان لستون پوری گانا ساتل گواری و دا دیز خانان دیر سکلی او بیا ٹول عمر دا مستوران دی کسون خلاسی سماز رکی خود یہ رکی نولا چرت دا خلق مونتا سو نقصان رانکی سلینی وقت بیا زمان دا پارا بی خیو سلی امتحان روستے دی پام گوری دا سی اس کارو نکی چه زماز ویتا پی نقصان ہو رسی دا خبر خوٹی تا خو بندہ چرم دا قربانیان بغیر عزت نشی مودی دا تا سنگا خبری کے سمای رادی مضبوطی دی دا دی زنگل افاظت کون سمازی مواری دا مضبوط ارادا دا دریاب پشان دی خپل لار خپل چھوڑی چادی اجازت غشتو ضرورت ورتنی او چسو کو مول بلار کی راضی تزان سرے ہوئی سکے چھے داد دریاب فطرت دے او چھے ارادہ خالص ہی میں بیا ہی سب مخی دلٹی گئی گی رشتیا خبر دا چفا ډیر ښه انسان دی زه د په وجه ډاډیم هغه میرا له غلط کړی دی د ده په وجه خو زما ژوند ښه تیریږي ستا په خیال ژوند څه دی ژوند یو خوب چې په پوهېدو یې د انسان خپل ژوند تیر شي او دغسې زموږ دا خوب نیمګړې نیمه خوا پاتې شي چرته په دې خوب کې درته حقیقت هم ښکاره شوی دی او که نه سو ځله اصل کې د ژوند دا خوب د حقیقت په بنیادونو ولاړ دی هغه څنګه که سوچو کې نو ماضي زموږ په یادونو کې پاتې شي کوم غواړو نو واپس نشو وتلی او مستقبل تیاره کې دی موږ ته هیڅ پته نشته چې سبا له څه کیدونکي دي را روان وخت زمون د پاره سره وړي هیچا ته هیڅ پته نشته او حال اوس یو حال دی چې مونږ یې محسوس کوو او هغه یو لحظه ماضي کیږي لکه د اور کتره اوبه کیږي نو څوکو د مستقبل لپاره هر چا څه ناڅه خوبونه سنبال ایښي دي خو د حال سختۍ مونږ ته دا احساس راکوي چې مونږ هم د دې خوبونو حصهدار یو خوشگوارا جون تیرو دا پارا دل لگی ڈیرے پوئم ضرورتی بالکل دے رشتہ ہوئے گورا شناس ما د کور ماحول داسې جوړ کړی دی چې موږ ټول فیملی ممبرس د دوستانو غوندې اوسېږو بیا زما لور سیاله دا دې ډېر راکینه بچې
دا په کوم ټاپک باندې بس روان دی پاپا؟ مونږ د کور د ماحول خبره کوله. ما وی چې زما لور سیاله ما سره د ژوندګي هر خبره ډیسکس کړي. پاپا زه پتا سو ډیر ټرسٹ کوم. زکه خو در لمانوم سیاله خده مای ډاټر. ساده شان ماحول چې د بنده صاحب کې نډو دیږي ته پر سکونه ساتلو د بار ډیخ کور کده بنده مستقلی ارزي خو چې سکونې پکې نو په جون یو خوشگوار احساس خورځي. زمون کور خوش شکر دی د خلکو د پاره نمونه ده نمونه. گینه لوری سگوری دیر روز پس راغی خخوی کنه مرد خدا کنه نا جوړه ده زبتا سو کرا رازم د مور ته پوس لبده درزم پرلی یاده او بچه بالکل ټیک ټاک ده خ خوشاله ده خپل سبق وای سبال برازی خدا بچی زی لاڑشا دا خدای پامان سمرا کلی دا چی خدای والا جبا مر کڑی وی سمرا بخوی یا اللہ ستا کارونا دی سبا چاہتا پتا دا خوشحالی نن پکار دنن ازڑورا دانن زمون گا دے زمون تاسو ٹھیک ہوئے لالا بالکل ٹھیک ہوئے خوب خوب فرزگار زمون خبر نمانی من خوشحالی تن پری دی عجیب ہا ندا سے خلق ہمشتا چد فردوس خان حکم نہ منی واہ اگر ادریس خان کرتا ہے دی خان اگر دلارے کانے دے دلارے کانے نور کے لتا او کانے چے ہر سمرا پلارا پروتوی ہر سوخت پہ انسان تین دک خوڑے شی خان تاسو حکم کوئی حکم دا واړه واړه کارونه پخپل هم کوي کنه هر وخت زما حکم ته وګوري خو مونږ پار کار کې ستاسو مشوره ضروري ګڼو لالا وا زړوره زما روره زما د سترګو توره ستا دې خبرو نه داسې معلومیږي چې ته نن سبا ډېر هوښیار شوې زما خو زړه وایي چې ته پخپله ورسره خبره وکړه زړوره ما اوریدلی چې دغه فارست ګارډ یو بچوړی م شته لالا لالا هغه تعلیم یافته دی چېرته لانجه راته جوړه نه کړي تعلیم خو مونږ هم کړی دی مونږ خو زما یو خبره واوره زړوره انتها پسند اوسه او ځان ته یو لوی شخصیت مالک کا ځکه چې داسې خلک خلکو ته دوکه ورکولی شي او بیا مونږ خو په دې ځنګل کې خپل کار پوره کول دي ځان جوړول دي که د چا کور ورانیږي هم لالا د درس غوندې خلک د
د جنت خواهشمند دي. نو جنت ته ورسوه کنه، ډیر خلک د جنت خواهشمند دي، خو د دې دنیا نه جنت نه جوړي. ګوره، جنت هم د اوسېدو ځای دی او دا دنیا هم د اوسېدو ځای دی. څه پوه شوې؟ یو ناټي بوای. سیدی د ځان د تصور نه بیگانه کړم دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان د تصور نه بیگانه کړم ی جانان ی جانان ی جانان ی جانان ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم دا سیدی د ځان د تصور نه بیگانه کړم دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان د تصور نه بیگانه کړم جانان ی جانان ی جانان ی جانان ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم ی جانان ځان دی کړم پزان دی پویا نکم تخو گو یکاتا آئی نشی گوری ورت تخو گو یکاتا آئی نشی گوری ورت تخو گو یکاتا آئی نشی گوری ورت تخو گو یکاتا وی خستر ستر گی در تبوری وی خستر نصیب
سما خبر او کا سویل غوانی بوری شیری بیگم یو تیر مالدار خزدا مالدار خزدا خو چرت دا موری عمر لک سیواری مال حال خٹی عمر پتندرولا خبر کوا موری دا بد ورس بمو خشی اغه سنگا موری داغی شرط چه دا ڈمبے خزا با پریدم و دا پختو وطن دے تا خو ما تا بی غیرتی خکاری خلق برا تا خزا پریخی ہوئی پدرگا بچه چه می خو دیدا توی نشی بچه خلق دی پتن درو لگی تا خبر کوا بس موری پدر ہم تول منز که نو کنا مال خو دی جارو مڈی سرمشتا دی خو چی زمون پا گوتو نرا دی نسطی را پاسی دا میڈم نه منز نه او دست نه دا چی روٹه نه دا کٹوه غم بس تش دا سرخیانو او دا میکپون و سر دیر غم دی شیشه دا باولانی و چوبیس گنٹه به سرخی او پا برشون پا میکپون باخته بلکاری نشتا دی دی بدبخت خود دا کور دوزخ جوڑ کرده دی دا کور نه دوزخ مانا تاسو جوڑ کرده دی با دی کور که سوک چه سر پس ما خلو خبریم نکی نو زکنا رو کشا دی کورا ستا خپو که چه زنزیرون ندی اچولی ترشتو زنزیرون رو میخپی نیولی دیگی نی تا ترشتو با پالنو سپویگی گنی دارو را با دیخپل برخ آگشتی وی دلتا خو میاسیم زینیشتا گیری بیا و میلتم زینی پورن درده ده دسکی نظر که او دوی زهین رو خبری که میم تاسو پا ایسم نو خوش آلیگه تاسو انسان نو خپل ضرورتو رو پا مخراغستی ستا جب بڑی رو دشوی دا ستا جب